السلام علیکم زما خوږو شاګردانو امید دی ټول بروغ جوړې ډیر زیات سټوډنټس میسجز کوي چې سر آیلس او ډولینګو کې فرق څه دی او تاسو مونږ ته کوم ټیسټ سجست کوي چې مونږ کوم ټیسټ وکړو نو ګلابا ټول ناول خو ته دا وګوره چې ته کوم یونیورسيټي ته اپلای کې آیا هغه ډولینګو ټیسټ ایکسپټ کوي او کنه کوي ځکه ډولینګو ټیسټ چې دی هغه ډیر یو لمیټډ نمبر آف یونیورسيټیز دي چې هغه ډولینګو ټیسټ ایکسپټ کوي ډیر زیات یونیورسيټیز هغه نه کوي یو خو دغه دی بل طرف ته کوم ګورو آیلس هر ځکه هر یونیورسيټي هغه ایکسپټ کوي خو ته بدل ته ګورې ک چرته آیلس هم ایکسپټ کیږي یونیورسيټي کې او ډولینګو هم کیږي نو بیا ته د خپل ټیسټ فیصله په خپل انګلیش چې کوم پروفیشنسی ده ستا کوم لیول ده هغه په بیس باندې به بیا فیصله کوي ک چرته ستا انګلیش خوي نو بیا خو به زه همیشه تاسو ته دا سجست کوم چې آیلس وکړي خو که چېرته ستاسو انګلیش لیول کمزور دی ویک دی نو بیا تاسو ته زه دا سجست کوم چې ډولینګو کوي آیلس مکوي یو خبر خدا غشوا بل خبر دادا چې ډولینګو ډیر لیمیټډ نمبر آف یونیورسيټیز دي چې هغه ایکسپټ کوي هر یونیورسيټي کې دغه نه کیږي هغه نه علاوه د ډولینګو پیمنت چې کم دی هغه ډیر زیات انتهایی کم دی مطلب ستاسو 15000 کې ستاسو مکمل ټیسټ کې دی شي او آیلس ټیسټ کوم ګورو نو دا 50000 هغه چارجز دي نو دا پیمنت کافی ډیر زیات دی بل خبر دا آیلس ته چې کله تاسو رجستریشن کوي نو تاسو به ګورئ چې کم ډیټس اویلیبل دي نو کم اس کم یو مېش مخکې به تاسو هغه رجستریشن کوي خو کوم چرته کې ډولینګو ګورو نو ډولینګو کې د پاره دغه کرایټیریا نشته به تاسو خپل رجستریشن وکړئ خپل ډاکومنټس پریزنت کړئ او خپل پیمنت چې دی هغه پروسس کا څنګه چې تاسو پیمنت پروسس شو هغه نه بعد تاسو په ماغه ټایم باندې خپل ټیسټ کولای شئ هغه نه علاوه چې کله مونږه آیلس کول غواړو نو آیلس د پاره تاسو سنټر ته ځئ هغه که پېښور سنټر دی که اسلام آباد دی که لاهور دی هر یو سنټر وي خو ډولینګو چې دی هغه کې تاسو ته فائدہ دادا چې هغه هوم بیس ټیسټ دی هغه تاسو سکور کې کولای شئ ډولینګو صرف او صرف مونږ سره په کمپیوټر بیس باندې کیږي هغه په پیپر بیس نشي کېدی آیلس کمپیوټر بیسډ هم کیږي پیپر بیسډ هم کېدی شي موږ سره بل په آیلس کې تاسو فور مډیولز وی ریډینګ رائټینګ لیسننګ اند سپیکینګ او دا ټیسټ چې دی دا تاسو نه کافی ډیر زیات ټایم اخلي تقریبا 3 غنټو کې تاسو دا ټیسټ ختميږي ډولینګو چې دی هغه زموږ سره ډیر کم ټایم کې ټوټل ټایم چې دی دا ټیسټ هغه موږ سره 60 منټس ټایم دی او بل ته خپل کور کې کېنه او د خپل ټیسټ کولای شي څنګه چې ما مخکې ذکر وکړو چې آیلس ریډینګ رائټینګ لیسننګ او سپیکینګ د پاره هر یو خپل خپل ډیفرنٹ سپریټ مودولز دي ډولینګو کې دغه نشته ډولینګو کې دا ټول مکس ټپ دي دا مکس ټپ دي هغه کې سپریټ پورشن نشته بس هغه تاسو ټیسټ شي کم دي هغه څنګه چې تاسو مخې ته کم کم کوېشن زمرال تاسو کې ریډینګ راځي کې سپیکینګ راځي کې لیسننګ راځي هغه به تاسو انسر کوي بل آیلس تاسو نه کم اس کم 14 ډیز علی کې تاسو پیپرډ بیس باندې وکړو نو ډولینګو تاسو رزلټ چې دی within 2 days ټایم اخلي او هغه رزلټ تاسو راتلی شي نو بیا هم زه تاسو ته دا یو خبره ریپیټ کول غواړم چې سټوډنټ کچرته انګلیش کمزور وي نو په آیلس باندې خپل پیمنټ مزایې کوي بیا تاسو ډولینګو ته هغه کولای شي ځکه هغه کور کې کیږي اسانه سره کېدی شي ایزی ټیسټ دی په 15-20 days کې هغه ایزیلی تاسو پرپریشن کولای شي نو امید ده